د ميني کليزه نن زما د ميني کليزه وا خو تاسو خبرې زه مخکې هم بې ميني وم زه اوس هم بې ميني یم زه به بیا هم بې ميني وم زه به بیا هم بې ميني یم زه چې دا ورځ لمانځم تر ننه زه مینه ډېر پاک او مقدس احساس ګڼم زه مینه عبادت ګڼم مینې ته زه ډېر احترام لرم که ما زه یو انسان وکړه او هر څومره م وکړه او هر څومره م وکړه دا زه جز ګڼم دا زه هغه ګڼم دا شته راحت شته غم شته خوښۍ خوشحالیان شته دا هر څه شته مینه کې خو داسې نه چې باید ته د یو بوت عبادت وکړي ته یو کاڼي ته سجدې وکړي هغه صاحب شاه صابر صاحب وایي چې د محبت باران چې چېرته شوی هلته په کاڼو کې اوبه شوي دا شعر به زه راواخلم او په نن وخت په دې مینه به ولګوم چې صاحب شاه صابر صاحب په وخت کې انسانان وو زړونه د غوښې وو نن وخت مینه های های نن وخت مینه دغه ده هلو څنګه یې ښایي برابرې ټیک ټاک یې سخت مې یادېږي زما مې یادېږي موبایل کټ شو هیر شو خبره ختمه مینه د دې نوم نه ده چې زه تا سره رابطه وکړم ته ما سره رابطه وکړې او څنګه یو ښایي مینه د غم نوم دی مینه د درد نوم دی مینه د یو بل د پروا نوم دی مینه یو بل احساس کول دي مینه د یو بل په غم جړېده دي مینه د یو بل په خوښۍ خوشحالېده دي خو دلته د مینې نوم دغه دی او مینه تر دې محدوده ده چې څنګه یې ښایي یادېږي مې زما هم یادېږي نه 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 دا مینه نه ده دا عادت دا عادت دی او کوشش وکړئ د داسې عادتونو نه ځان وساتئ